السلام عليكم، good morning، how are you all؟ ٹھیک ہو سب؟ شکر اللہ کا میں بھی ٹھیک ہوں. بس 11 بجے پیپر دا اور 10:17 دی اور ڈیر زیات لیٹ شی ویز ویب تے ویٹ کو اور پرون دی گی می گیم پرات دی کہتے ہیں ویڈیو میں زکا جوڑا نہ کڑا چھ دم ر زیات گیسٹ ہو کنا ولا پدی اجر کیا خوا دی خوا تا وے دیم نو شوم دم ر گیسٹ ہو بس بیا نو جی ویڈیو پرے دا بس کار تو ان فتو بس خوا دی خوا تختو کلا خوا تختو نور تاسو څنګه یې خی بدی گاڑا خود هم نه دی دغه کړه دا غول څه شي ها ازا ور شي دی بس نور تاسو څنګه یې خی جوړ برابر څه دولي راشه کنه ټول خلک ساته پوس کوي خو یې څه دولي چرته دی السلام علیکم بس ټول ګروپ والا وته ما سلام یې چې ته له مو اسپیشل پارټنر او منګرم نه او د مو د نیک زوای د خدای د ژوندای لري او مشال نه پوزیشن دیتا الله تعالی دومره خیسته پوزیشن ور کړی دی او غمونو لګاغه کړی دی غمونو په زړه زیات دي څنګه زیات دي چا وې دا زړه بیماری زیات دا اوس ګوره دا ځان نه لګیا دی ښا څنګه دا زړه بیماری چا درته وې بس خو ما ته خوب کې پد اوه ور کا ټکا سید ولی خان ګوره ډېر خاص اړه دی ګوره د زړه نه ګپ شپ لګی تو ستا چه تیریگی ستا پیپر نه ده چې ستا چه بسنگ تیریگی مکو کنه دا سی خبری زر روزا بس خبری پا گڑی رو مکو تو با وی روٹه با نخوری بگانی پریدا ناشتا ماشتا ناشتا با در بانی زل تا کویتا که او کما پیپر گوره نا وقت ده گوره تیمو گوره دست چو بیس ها؟ ها نمی ده در بانی کڑی کلا نه تا اوه را کسم گوره مرگرو دا گوره خواده دوم مونگ سر دوم را دوگ بوک کئی خواده او دا ناشتا کئی بده پکار وی چې تا په یو ترماس کې چم راويسته وی او په ټیپن کې دی لګي برډ مرډ راويسته وی بس جانی ډیر خلک تیرا سره او کنه زرشا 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 بس رینګ روډ تر را رسیدلی یو 10:35 دی 11 بجې او زه زرا رینګ روډ پل سره یونیس دی نو ولې نو سکو داس کې در شو لیټ دی کنه زر شاه یې نه اوسه پورې تا ګورې دا داسې کوي خامون سره دې ته به اوس مونږ څه وایو 50 زله کال ورته 50 زله کال ورته کوم او 50 زله کې 2 زله خالي و چاپې ورته پته ده چې روان بس بس روان یو پیپر ته بس نن لاس پیپر ته د خیره سره بس دام خوشی غنا ان شاء الله پرون پیپر وتا سوچ کا غلطه شوی غلطه مې نه کړی پیپر مې ماشا الله ډیره ښه کړی دا هغه یو دوه ټیچرانو او یو ټیچر خورا سره اخر کې ډیره بدتمیزی مو کړه لکه پیپر ما ته تپوس کوم مې په دې مې لک پوی ک نور ځلې کله شمه کنه لکه زه دا اون ورډز کې تکړه یم بس لیکم مې مړه چې سم وي ما ته تپوس کوم مې یاره ته لک دا او پیپر راکا غلا پیپر چې راکا غلا پس وره لم وتم سرجی چې یو تپوس مې درنو کو تا براته وی چې ما ته ناراضي تما نه پیپر څنګه راکا کی مطلب ولی بس بیا وی چې ام پیپر بیا واخل او دا واخو دی غشي پیپر واپس راکا غي ابل ټیچر په اند پیپر والي ولا ک یو ډیفینیشن راته پاتې او ها چور مې کړی سٹیم پیپر راته ولا ګول بیا مې وته مې اوس پیسو کوم سرجی بیا چې تی لاړه ما کنه بس لکه غوسه مو ورته ډیر بیا چې تی لاړه ما واپس را پسې اواز وشه راشه بچیا ما تم سرجی اوس ته کار کړه ظلم دی را سره وکړو بس بیا تی لاړه ما یو بل میډم وکنه پکیج لا ګوري او پغه یو زی ولاړه ما ماتا او زیرتا بالکل مخه مخ ولاړه ما تم میډم لک شاتم لاړه شدم را غټ کلاس ته مون ته مخه تا ولاړه او بس نه منل بیا خيري کی وی چې 20 منټ پاتې و وی اچھا بس ادھر اتر کرو نا ما ته می ته اتر به نه یوتا ما بس اوس وخت تیر شو بس بیا دی وته ما ډیر پیپر ته روان دی او امیر صاحبان ولاړ دی خدای دی خیر وکي اورلو په پیپر دا خیره پیپر وشو کنه اول 40 منټ زوم داسې ناستو ما وزیرم داسې ناستو زوم داسې ناستو ما بل یحیی هم داسې ناستو
بس پیپر دوم راجبا ولی چې غلطی زمونږ نه و ولی چې ټول دوه کلاسونه غستی هغه دوه کلاسونه مونږ غستیم نه دي د جمعې په ورځ به کلاس و خو بس ناس ټیچر تا وراله ما سرجی ما بالکل ګران پیپر دا ما یو ټکی نه راځي په دې اخیری 30 منټو کې ما ټول پیپر کور کړی دا A part B part دریو کوسنو کې درې دوه پارتونه مړه وین ختم ورته مړه چې وین ختم پدې 30 منټو کې ټول پیپر کلیر کړ ما نه یو کنه او فائنلی پیپر هم ختم شو ولا چې لمې دا زړه په سکون کې ده ولې ستاسو پیپر منډل الله منډه لا لاس پیپر د زیبی او بل خبره ده چې جمعې ورځ ته بس مونږ ته ځان تیارو زمونږ دلته یونیورسيټي بیک سایډ باندې به ځو هلته جمعه تلته به مونږ کوو ان شاء الله بیا به ګپ لګو او زه تاسو ته ښیم چې مونږ په کومه لار جمعه ته ځو مونږ به الله په دې بخي وره مونږ د یونیورسيټي بس ته خدا زنګ والی دی ډېر ټیرونه هم ختم دي مزه خیر دی خبره نه مرغۍ هم مړه شوې ده دا به اوس داسې ټنکیږو او دا د یونیورسيټي بیک سایډ دی نه نه خسته دی ماشا صفائی خیال دی ډیر ساتي شاته نه بالکل دې ته رنگ منگ ور کوي دا اوس مونږ دا سی په کوزیګو دا سی هغه سر ته به ځو هغه ځای کې جمعه ته دا پیشو ده جی بس روان یو خو بس مونږ ته به خدای ډیر ثواب ده دې راکوي ان شاء الله کنه زیر گلاسز ہم اچوری جمعہ کی پکلا کالا جوڑا پایا ټول یونیورسٹی خلق چ دی روان دی او مونږم روان یو پسی او دا یونیورسٹی دا بیک سائیڈ نا بس ډیر نا زکا دا ماشاءالله ډیر خولی خود بر روان دا یو بج جمع دا 3 منٹ پاتی دی او زیر خود به تب کینی او کنا ها او ګانډېری وخرو او کنه مز ګانډېری ودا سلو روپو راوالي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله نرم وګي دی وګي زهر لګیا دی وګي خوري وګي ماما رېډا دې نه وینا ماشاءالله کنه ماشاءالله نو وینې را دمه کومه تا اوسمنګ ټیک ټاک وزیرا د چا وګی ته سترګې دي دې ته سماغه تا و دې نه خړو رانه نو اخر عمران وګه واغه سو ګور ما ته پته و چې اوم دې ته ناشې ته نو ملات لکتې زلم سمې جو خړو بس را کچې نه خړو راوړه ته زما وګی ته غل دې تاسو نه چې کوته ناشې وزیرا وزیر ها والا ها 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 نا وای چار ته چې یونیورسيټي دی واورې د نو دیم لام بل واسکټ تیم واچولو چغه ورو او زیر اچاله چغه وکی او زیر کې کارنامې دیکھو ملک تو وین دو ورتال ته ولاړ دی ملک ادا سیو کا دا سیو کا زما جنازه بس اے جنازه را لس خیره ډبا کې کینا سود موید خان گاڑی کې ولی سو شو خدا سیٹھانو پرنگے ٹھول ناستی ماشاءاللہ ماشاءاللہ زمون مافیا ولار دے اوف مائی ترالو زمون دا موید خان لکار دے او دیر رش دے نه ناری مائی کی خو دیر رش دے کنا یار بس دلتے ادراوا خدا گاڑی با بن کے یار ہاں او ٹھول ناستی دا خیر اشاتا گو رہی ہیلو ہائی پا کیوں کئی ہلو جی ست کہے جاریہ کرے آج جمعے کا دینے بس خیرات کچا کڑے انو مونگ تا کمنٹ کے خاما خواہوئے مونگ زاندر رسو وگیو ترہ غلے مجی کدار مائی پاکی سوگوی انو کمنٹ کے خاما خواہوئے گپی شپی باولا گو یوٹیوب کی سرچ پر ملنس والا دا غلا گئی ملے با پاکی وزیر یسن دا وزیر دا گلاسی زنو روبا سا سر جن پاکی راوال وزیر از دانخ کاری خواہ دا ټیم ماره مای تا راغلې ده او چکرې پکې وخی یو د وینې ډراپ ورته لګو
او کالج دا یو پکما روان کړي امر کارخانو مارکیټ لزو متانو لزو مای کی لفټ تا ورلو غنا نو اکس ته اکس راتوی وچرته زئی مور ټیم چکر پکې وو وای دا چکر زئی نه مور ټیم ماسی پکې چکر و ما د کلی نه راغلی ام وی خاندل راته وی سلورم فلور ته دی نه پریدی مای کا تاسو ته خدي را سره بیا می پریدی وای بیا کار کیږي ما خدا صحیح ده د ټریټ را کوي ولې چې ګاډی ډراپ کړی نه هفته پس بیا بیا اوچته بیا به دې ټریټ خورو ځکه ور دیم ګاډی کې کار کولم څو ټریټ ورکې ولې نه ورکې جانی ظالم جرمانہ دے ټول ٹریٹ ٹریٹ دے پر ٹریٹ ہم ٹول وقت یار کڑے کوئی دنا کڑے ملک چ دے دی انگیجمنٹ کڑے دی نہ بم ٹریٹ کو داسے لاٹ سروس لوڈ لاٹ سروس لوڈ لاٹ شاہ دا جی بس ڈی واٹسن تر اوتو ڈی واٹسن کے ملک دغه کڑے دا سورتا وئی پیش دنے کڑے دا پدی یو سٹنگ منگ راخلو ارن ورک کنا لنچ نن چکم دیا چیز یس کی چیز یس کی او ملک تا میوې ما دې کې د ریفیلینګ سیستم دی وای دا سوې وای دا خو چې ورته بیا ځان وږی کما دا دې بس مونږ راو رسیدو زی بیغ دو شاته دی گاڑی کې روان دی بس ان شاء الله زما نو اډیس کې کوم فیورټ کیفه ده کنه هغه ولا چی زیستا ډیر خفوډې ده موی د ټپه کې سوې تا غو ټرای کړې ده ډیر کلاس فوډې ده قسم دې ډیر کلاس فوډې ده حتا لاړې خو هغه سی بتلې ده کنه بس ان شاء الله نن تاسو دا لنچ هر څه خیو چې څنګه به خرو او ملک پم درته خیمه چې دې څنګه خوري او سو ګلاسا بوتل پسې وخی ها رو را جوړه گاک ماک تی نشتا ها گاک ماک تی جوړی نشتا کیسه هو بھائی گاک ماک تی شتا کنه دا شپې رش وی ډیر دا ټیم نه یم بس مونږ هم زودر نه بس چیز یستا هغه ورځ دې مونږ سره ډیر عجیب پاټ کړي او دومره گیم دې را سره ونه کو بس او کستې ستړې نه کو به ډایرکټ یې ورکو ولا خالی میرا فیوریٹ پلیٹرز او یو بدا کراؤن کرسٹ پیزا کو او بل دا یوم دا کڑو جی اردو میں بتائیں دوانا سیدھی دل تک کینا سلو زیر زویب تا ہوئی کنا وی زما استا تصویر بخرا زی مطلب ویڈیو کے بخرا زی جی لک شانی اوچت کی چلک خیستر آزو پا دی ویڈیو گانو راغلی ملک دا خیر سارا یو گلاس اوالو ورے کچھ رافیلے کا تو یہ ہمارے آ گئے جی اور یہ یمی یمی پیزا جس کو کھانا ہے بس دولاک نہ اسکرین شاٹ والے ہو بس اسٹیٹس ہوئے بولا گوئی چمندن داؤ کھڑل ملک نے ظالم چکولا گولو
مو دیو پیس وا چولو مون ټولو یو یو پیس کنا ملک خان وګوره ډیر نه انصاف انسان وګوره درې دیو څنګه چولی دي را کوس کدا د وشاوا را واچو دي تاګه تا دا دوره کوس موج مستی ہو سا پیزا بھی کھا سا سب کچھ کھا سا بہت ٹیسٹی ہو سا ہم ہوئی جا یہ چیڑیو بن سی گیا یہ دغت ہوا کیا یہ گلاس ہوا لو یہ رافیلے کا چلے سلورم ریفل ٹائم ورکو نور دے پدی مخ لیکلی چ نور بوتل مسکا کی نیم دلتا بو غرزے اچھا کمانڈر نمبر کولا چ نیم دلتا گورا خاندلے ہم نشلے کی پدی خیر ٹکی دا کو زیرا لک پدی خیر ٹکی پدی ورکا بالکل سم کھڑے تی جوڑ کر اچھا دا سلین چھ مو کڑو کنا کلپس پتہ سو مو گورئی تا سو بم پخلے کی بخا ما خارازی ولا تردیزی کو ریڈا کے ملوں را پراٹھ لو کو ولے شمان اشتم نو کڑے دا سے سخ ہو گیا ہوں دا سے کوترا کو میں اون کڑا کوترا کاکا دس پہ مات نہ را کے دا کو چانے دے مات دی یو کو چانے اس پہ او گور ماسا تل یار گڑو دا توخی کے یار یو مال را پیدا کا کنا دا ڈیر خست اس پیان یو ڈیر ڈینجرس پی دی دا تر کی سم نو تو کا چا دا یار اس او یا سم خر دے وی لری گئی دا اس پہ تا هغه تر کیسه میکه تا خدا سی کارو کنا چې ما ته ترس پیدا ک مطلب یو کله وغي زینه را وستو کنا نو هغه خلکو ډیر زیات ګران خرصولو کنا نو زما ترس راغه ټایم کیش نو کلو کی چرته ای ٹی ایم می ٹی ایم می نو یو کار کړه دې و موبایلونه پسې ور کړی دي چې ور کړی دي وې څه پتا ته واپس کی چې راځم زما تا ته کیش درکم دا موبایلونه دا ځان سره کا نو بس را وسته دے کلی نے ڈگئی کی اچھا ولے چڑی گئی کی اچھا ولے دے بس شکور دے را وسته دے دس پی زل کا دمو چ زل کا دم دای کول کنا بس شے پاوا شوی او مر شوی او دی کی می تر کار کڑے وے اوپر پی ورواڑا وے اوپر چ پی سنگ دا وراڑو لی شے مغز ایک ڈیتا کڑے دے مڑ کڑے سپیر علا مڑ کو دم رخ کول اس پی او کنا بیا را تری وی بلل لا پیدا کو نو وی پرے دا بس دا نو ویدے پورا وا ما پورا نہ وتا ولا پورا کڑے وڈی گئی کی دسلا کی نو لو دی گئی کی دا کری او دا شپک گھنٹے سفر پہ کڑے دے اوندا سی وی ما تا سو وی ما یو چ اکسیجن ما ولا ورزی ٹیٹ ولا اڑ دے بس بچی کور دے سنگر اور رسول ہائے کول بس زل قدم ہو مڑو سو تیر کھلے اس پہ او امتیاز ہم نے اوپننگ ہو شو ما تے لگی دا بم ڈیر کھلے ماشاءاللہ بار ڈیر زیات رشتے پہ ہاں ڈیر زیات رشتے پہ ماشاءاللہ بیر کولے زے دے رازا وزٹ ولا نہ کو او دا رشو گورا دا لائے سم سینٹور استے ورے دا رش چیک کئی رش سم سینٹور استے چ پلائن کی ولاڑی دیتا ہوں اللہ چ پلائن کی ولا زین چ سیل میل بپی لگی دلے او ہو ہو دا سنگا چل لے ماشاءاللہ ڈیر کولے جوڑ کڑے دے ہاں دا رشو گورے رش تا چکر بدل ا رہا ہوں خوش نہ استڑیو اے زویب جو ہے نا اصل جان اے مڑا جما کپڑے پس خانہ کی ڈگئی کی کیدا رسید بیا ماتا پوٹس نہ مونتا رسید پلاس کے راہ کا اے جی ہیلو بس راوڑی ہے ویو چلا ہاں وہی موبائل کے در سینڈ کو ماں وہی رسید رسید خان جوڑ کا کنا راوڑا بیا رسید خان ٹوٹل نہ غنن والا رسید را کا ٹوٹل کی بیا ایزا نن والا رسید راوڑا جی او سنگ اپ مونگ نہ چھر گو یو لاکھ روپے بل را غلے دے 50,000 پرن ور کڑے 50 پرن ور ختم خبر وا رہے تا سنگ نہ چھر کو تپ پی دی تڑلی وی پی اپڑی باندھی دا سنگ دا اوتے چا لالے تڑلی وی دی ورا نا چکل کلمے وتا وی لیوا کما کل اللہ اکبر دری پیرے اللہ اکبر ہاں مڑا راشا کنا شکر الحمد للہ کور ترا رسیدو تسلی او خپ سکون را ورسیدو
بس دا خیر سارا بس ننم ډیر غب شپو لګولو باقی می غره حالات خراب دی او ماخام منځ می نه کړه بس ماخام دی اوس په جمع شوی کور کې به ان شاء الله اوس منځ کوم او بیا به چای اسکم بس بیا به غپ شپې لګو نور تاسو څنګه یې خی بس خامخانو دا بلاګ شیر کړئ ټول سبسکرایبر شه ډیر شي باقی در نغواړم اجازه الله پامان علی ټیک کیئر